د پخوا زمانې قصه ده. په یو کلي کې یو زمیدار چې د هغه نوم اصغر و د خپلې ښځې او د یو زوی سره اوسېده. د زمیدار یو سپی و چې د هغه نوم سلطان و او سلطان اوس ډېر کمزوری او بوډا شوی و. ښځې سلطان اوس ډېر کمزوري شوی دی او زه وایم چې دی اوس لړ کوم هېڅ فایده یې نشته. نه سړیه داسې مه کوه. سلطان زموږ د بچو په شان دی. هغه زموږ ډېر خدمت کړی دی. نه ښځې ما سره نورې پیسې نشته او نه مې وس ته چې زه به سلطان باندې اوس په پرې کې خوراک کوم. بس زه به سبا هغه لړ کوم او دا زما اخري فیصله ده. زمیدار او ښځه دا خبرې کوي چې د دوی دا خبرې بهر سلطان هم واوري. اوه زما په خیال دی کور کې زما نور ځای نشته، خو زه خو بوډا شوم، چېرته به ځم؟ یا الله زما مدد وکړي. سلطان لږ ساعت خفه ناست وي، خو اچانک هغه ته د هغه ملګري لیوه چې د هغه نوم تورې وي هغه رایاد شي. سلطان سوچ وکړي چې تورې به زما مدد وکړي او سبا سحر وختي سلطان د ځنګل طرف ته تورې سره میلاوېدو له لاړ شي. خیر خو دې سلطانه ولې داسې خفه او د هغې نه پس سلطان تورې ته ټوله قصه بیان کړي. تورې ډېر هوښیار وي. سلطان ته وایي چې ما سره یو طریقه شته، زه چې تا ته څنګه ویم بس هغه شان کوه. او د هغې نه پس تورې سلطان ته خپل پلان بیان کړي. په سبا باندې اصغر زمیدار د خپلې ښځې سره او د خپل ماشوم سره پټي ته کار له روان و. سلطان هم د دوی سره روان و. یو ساعت پس زمیدار او ښځې یې پټو کې کار کولو او ماشوم یې یو اړخ ته ایښودی و چې په دې کې تورې راغی. ماشوم یې خوله کې واغشته او د ځنګل طرف ته یې منډه کړې. سلطان هم د تورې پسې و او زمیدار او د هغه ښځه هم د تورې پسې وه. تورې ډېر تیز و. زمیدار او ښځه یې شاته پاتې شو او سلطان د تورې پسې په منډه د ځنګل طرف ته روان و او دغسې تورې او سلطان په ځنګل کې غیب شو. زمیدار او ښځه ډېر پریشانه و. ډېر وګرځېدل خو ماشوم یې پیدا نه شو. سلطانه دا ماشوم واخله او د ځان سره یې بوځه. زمیدار او ښځې چې تا وویني هغوی به پوه شي چې دا تا زما نه بچ کړو او د دې نه پس په زمیدار ستا ډېر خیال ساتي. سلطان هغه ماشوم واخلي او د ځان سره یې واپس بوځي. زمیدار او د هغه ښځه چې سلطان سره خپل ماشوم وویني نو ډېر خوشحاله شي. ودې لیدې د سلطان کمال؟ ځکه خو مې تا ته وي چې سلطان مه لړ کوه. نن د سلطان د وجې زموږ بچی بد شو. بالکل که سلطان نو نو زما بچی به هم نن نو. زه د سلطان نه ډېر خوشحاله شوم. دا سلطان په ما ډېر لوی احسان وکړو. بس نن نه پس په سلطان د مرګه پورې زما سره وي او د سلطان به ډېر خیال ساتم. سلطان چې دا واورېدل نو ډېر خوشحاله شو او د هغې نه پس به زمیدار د سلطان ډېر خیال ساته. یو څو ورځې پس تورې د سلطان سره ملو شو. وایه کنه سلطانه زما پلان کار وکړو که نه؟ او کنه توریا ستا پلان خو ډېر کار وکړو. اوس خو زمیدار زما ډېر خیال ساتي او ډېر خوشحاله یم. ها نو اوس به ته زما هم یو کار کې. وایه توریا چې څه کار وې؟ بس سلطانه اوس زما هم داسې ترسکون خوراک ته زړه کېږي. ټیک ته کنه توریا، ماله چې زمیدار روزانه کم خوراک راکوي نیم به تې تاله درکوم. نه د زمیدار چې کومې چیلۍ دي د هغې نه به یو ورکوټې شان بچي وخورم چې دا خوله به ترسکونه شي. نه توریا په دې به رانه نه خفه کېږي. زه زمیدار سره هېڅکله هم بېوفایي نشم کولی. هغه زما ډېر خیال ساتي. ها نو لکه ته داسې نه منې بس بېګاره درځم او یو تی چپه کوم. د شپې د چیلو سره سلطان هم بېغمه وده وي چې په دې کې تورې راشي او اچانک د سلطان سترګې کولو شي او هغه چغې شروع کړي. د سلطان په چغو زمیدار راپاسي، بیلچې ته لاس کړي او تورې خسم ودربوي. تورې دوه خپل یو دوه پردی کړي او لاړ شي منډه کې وتښتي او زمیدار د سلطان نه نور هم خوشحاله شي.
سلطانه خو دې راسره ونه کړل، تا سره به زه ګورم، تا له به زه د دې سزا سبا ضرور در کوم. په سبا باندې تورې خپل ملګري خنزیر له لاړ شي. توریا څنګه راغلې؟ خیر خو دې د خدای څه غوسه غوسه افکارې. او تورې خنزیر ته ټول قصه بیان کی. تورې خنزیر ته وی چې کلي ته به لاړ شي او سلطان به مال په بانه راولي او زه سلطان پرېږدم نه، هغه له به سزا ورکوم، د هغه د وجې ما ډېر وال خوړلی دي. یلکه سلطانه زه خو تورې رالېږلی یم. خوایا ولې خیر شه تورې څه وی؟ تورې وویل سلطان ته وایه چې ځنګل ته راشه او ما نه معافي وغواړه، نور درته سم نه ویمه. زما په خیال چې تورې ما ته څه پلان جوړ کړی دی او ضرور مې په سبانه باندې بوزي، خو زه ګورم یوازې نه ځم، ځان سره به څوک بوزم. په دې کلي کې یو پیشو وي او سلطان سوچو کی چې دا پیشو به د ځان سره بوزم. د پیشو یو وخت په زخمی وي چې د درد د وجې ګوډه ګوډه ګرځي او لکې یې لکه د چړې په شان نیغه نیولې وي. سلطان ټوله قصه پیشو ته بیان کی او پیشو د ځان سره ځنګل طرف ته روانه کی. هلکه توریا سلطان به رواني، به ځان ورته تیار که ښه. تورې او خنزیر دا خبرې کوي چې اچانک یې نظر په سلطان او په پیشو پروزي. د پیشو لکې داسې سیده ولاړی لکه د چړې او تورې ډېر ویریږي. هغه وایي که پیشو د ځان سره چاړه راوستې ده. هلکه زما په خیال چې دې پیشو خو چاړه راکشتې ده، زما په خیال مونږ دواړه لالي، زه چې تاسو ګورې ښه. تورې د یارې نه منډه کي، یو اونې ته وخیږي او په اونه کې پټ کینی. او خنزیر هم ځان له د پټېدو ځای لټوي او د بوټو د شاته پټ شي. سلطان او پیشو چې دواړه راورسي نو نه تورې وي او نه خنزیر وي. لږ ساعت پس د پیشو نظر اچانک په خنزیر پروزي چې د بوټو شاته پټ وي او پیشو وایي جوړ زما په خیال دا یو منګکورې د بوټي شاته پټ دی. پیشو ورټوب کی او خنزیر د غوږ نه راونیسي. خنزیر چبې جوړې کی او د بوټو نه بهر راوځي. سلطان ورته وایي چې دلته څه کوې؟ خنزیر ورته ټوله قصه بیان کی. بیا سلطان د خنزیر نه د تورې تپوس وکړي. خنزیر ورته د اونې طرف ته اشاره وکړي. دوی چې بره وګوري نو تورې په اونه کې پټ ناست وي. تورې ډېر ملامته هم وي ځکه چې د یو پیشو نه یریدلې وي. تورې لاندې راکوشي، ډېر ملامته او شرمنده وي، د سلطان نه معافي وغواړي. سلطان هم تورې معاف کړي، ټول ډېر خوشحاله شي او د هغې نه پس به زمیدار چې کوم خوراک سلطان له ورکو، سلطان او د هغه ملګرو به یو ځای خوړو او دغسې سلطان د خپل زمیدار او د خپلو ملګرو سره خوشحاله ژوند تېراوه.